السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستانو دا گورے دا جان حبیب دے دا چ پرون پلس بجی مانے کی سخانے کیا واقع شے ہو گنا او دے جان حبیب پویا دکاندارانو انزام ول گول چ دا مرسل ملو دے غلم دی گنا دا تاسو گورے جی دا جان حبیب دے دا جوسی اس کل اس پیسے ورکی دا ملمانو ور سر دی خا بغا ور سر دوستانو گورے گنا اور سر ور سر بیا شیرم گئی خا ما خا لازمہ ولی گنا جدا د دکاندارانو سپکاوی کی گنا بس وا بلی دکاندار سپکاوی کی بل وو کی گنا او د پختون سړی په کور مای جسوک نه مرغیم نه نوزی نو دا غی خیال ذاتی لا خو انسان سگه دا جی ګور زیشان راغی ګورا تاسو ګور جی دا زیشان دی وو ګور دا ملاو شور سره جی د دا بل مرګره دی جی ګورا کنا د دې زیشان سره خپل تنازع د کنزل منزل وینا به خپل کې شوی سره دا د کیسه خانه چوک د ګورا دا د دنې دا موبایل واغې شو دی جان خبیب نه دا د زیشان مرګری دی ګوره کنه جی نو په دې کې د دکاندارانو څه قصور دی دوی خپل مطلب په خپلو کې سره نالګي دا دا تاسو ښه ګورې بغور سره جی اور سره ور سره بیا شیر کوي کنه چې د دروغجن جان خبیب ته هم دا دا دغه ورسي چې د موږ باندې دروغ ولګول انزام چې دا د دکاندارانو سره ملو دي او جمانه سلویغ زر روپۍ والی دي او پرون دا چټیاټ ویلې کوله کنه نو جدی خور دل خو مونږ دا یو ګوره پناه ور کړی دا د ګوره جی بار بار دا زیشان پسې راځي هغه ته د خور مور کنزل کړی دی د کنزل دی دی بیزه تکړه دی جی دا د کیسه خانه هغه بازار په نوې واقعا دا او تاسو دې دی جان حبیب بې ایمان دا دروغ ګوره کنه جی دا پارسه کې قسمونه قرانونه دروغ خوري کنه نو په دنیا کې خو غټ دغه چې دی مسلمان لپاره دا دروغ دی چې سړی به دروغ نه وای کنه او دا دروغجن دی دا تاسو ګوره جی خپل خپل باندې کنه دی کې زمونږ څه قصور دی مونږ دکاندارانی وا دا جان حبیب صاحب دے وګوره دا کس لاړو اوس وګوره تانه ته ولې ګلو ها بغور سره تاسو بیا دا ویډیو وګورئ ها او دا وګوره مخامخ ورته وګوره زیشان دی بیا پس زیشان راځي ګوره ته دا زیشان بیا غنخ طرف ته راوندې کولی نو تختی دوی دی دکان ته وګوره دا وګوره تاسو چی وګوره دې خورا وګوره تاسو خو بغور سره او ګوره دلته خو مونږ پناه ورکه دا وګوره تاسو چی زه دلته ور سره پسند کې ولاړې ما دا ګوره هغه مخه بار بار غم لیکي پی او زه هغه منې کوم او دې مونږ پسې مطلب دا دی چې دا غول خوشې خوري دا دروغ در پارسه کې وای کنه دا ګوره دا زیشان دی دا ګوره تاسو خو وګوره په دې سره خغه ور سره کنه دا زیشان ته لګیا دی دا غوړ ته وای چې تا ما پسې د خور مور کنزل کړی دی تا ما پسې دا کړی دی ما پسې هغه کړی دی کنه جی دا هغه پرونه واقعا ده جی تاسو خو په خور وګوره نو په دې ټیم کې زدا نه ولاړ نه ته ما کمزې کې لاسه چولې دی تاسو ګوره دا شاته مې جان خبيب درې دلې دی هغه پسې عملی کې خوشاله پرې هم دی خو وګوره تاسو خو ور سره وګورئ نو دې کې زمونږ د دکاندارانو څه قصور دی جی ټول ملګري در سره شیر کوي کنه چې دې ته رخجن ته پته ولګي چې بیا بل ځای کې داسې دروغ نه وایي. السلام علیکم.